بیا تاسو بوزو غزل اړخته غواړو چې تاسو غزل واورو چې ملګرو یا کم اوریدلې او یا خو یقین اوریدلې ستا خو په سر باندې پمړین هم شمل پرته وا ستا خو په سر باندې پمړین هم شمل پرته وا د شمی خپو ته دی پتنګ جنازه پرته وا ستا خو پمړین هم په سر باندې شمل پرته وا د شمی خپو ته دی پتنګ جنازه پرته وا چناوی توپ ته د سر ته پوسلم نوا چناوی توپ ته د سر ته پوسلم نوا دا خو یې لاس ته کړه نه وه کړه پرته وه چناویتوب ته یې د سره ته پوسلم نه وه دا خو یې لاس ته کړه نه وه کړه پرته وه یاد دي شي ما ستا د واده سحر لیکلی نه وه یاد دي شي ما ستا د واده سحر لیکلی نه وه خو خفه نه شي ما ته خپله مرثیه پرته وه یاد دي شي ما ستا د واده سحر لیکلی نه وه خو خفه نه شي ما ته خپله مرثیه پرته وه د دې تصویر د پنکار ګوتو کې د کاڼي زړو د دې تصویر د پنکار ګوتو کې د کاڼي زړو یو ماشوم وا د مړې مور په سینه پرته وا دې تصویر د پنکار ګوتو کې د کاڼي زړو یو ماشوم وا د مړې مور په سینه پرته وا هغه کمرا هغه زما د کتابونو کمرا هغه کمرا هغه زما د کتابونو کمرا د مرګ نه پس می خوب لیدو ورته طالب پرته وا هغه کمرا هغه زما د کتابونو کمرا د مرګ نه پس می خوب لیدو ورته طالب پرته وا زمونږ تر منځ دیوالی چینو نو آگان ډیورن زمونږ تر منځ دیوالی چینو نو آگان ډیورن زمونږ تر منځ د انسان په نوم رشتہ پرته وا مننه جی او د ژوند په باب لا په دو زړه کې رالوي شوی یم د ژوند په باب له په دوه زړه کې رالوي شوی یم چې د کټ سر ته مې کتاب هم تماچه پرته وه د ژوند په باب له د ژوند په باب له په دوه زړه کې رالوي شوی یم چې د کټ سر ته مې کتاب هم تماچه پرته وه شماله خوب وینم هغه ورغوي اور اغسته شماله خوب وینم هغه ورغوي اور اغسته زما په زړه چې به د کمې د لاسه پرته وه ډېره مننه ډېره مننه ډېره مننه.